مولا دیگره وړه دې کولی تا بس چې آرډرونو یغې په مطابق باندې مولا د کومې دیگره وړه دلته کې مولا نه جنې خبره ترې ګاب شپ لګوم او بیا دې ګاب شپ نه بعد دس شي دې ګاب شپ نه بعد مولا به داسې کور کوو چې خیره سه دا به په کولی کې دا دیګ بټوم نو دو چې لکه اول کوم مولا د نږدو کلو والا لکه سلیخانه کوټلی ګلان کوټلی خورد بختې او شاکوټ دا ټول مونږ خپل کې سازي ځان یو او چې څوک یې ګورو نو ما مخې نه هغې ته ډېر ډېر دوا و سلام اوس په لوړ شو مونږ مسافرو ته مسافر چې دي نو دا لکه ټول داسې دونا ونه پروته دي چې مونږ په کې دا نه شو ویلی چې دا چا دي لکه چا نه دي او چا نه ما په کې مونږ نه شو اخیستل ویلی چې دا داسې موږ ته داسې خیراتونه روتي چې هغې ای چې یاره نوم مو ما اخله او بس خیرات وکړه نو اول خو دې مونږ د کوم ملګري چې دي چې کوم دې مونږ سره راغلي دي نو ای مونږ سره په کې اول چې دی نو زما کلی کوټلی کلان یو کې سکول شبیر خان د غای چوپینګ والا دی او دویم چې دی نو مونږ سره په کې سرویس والا چې دی نو زوپیر دی چې دا دې مونږ سره پار دی کې مدد هم کوي او شاید مونږ ته په ټیم رسېږي او دی چې دی نو دو په کې میلما دی ای مبشر تره دی ای نروی نه راغلی دی سوری د مونږ سره پار دی نو ما ورته مزار او ساته به مونږ سره چکار ولګی او ای مونږ سره په کې لکه یو دوه ملګري نور دي چې ونه ما فرمان او یو چې دی نو خوری بل ته تا نوم څه دی منیر ای مونږ سره منیر په کې دی نو اوس په مونږ داسې کار وکړو چې تاسو ته به لکه دوا په کې وکړو ټولو مسافرو ته چې ربیع الامین تاسې پسې امین ټول یې خدای پاک که ربیع الامینه چې په سم مقصد یې کړی تی قبول منظور کړي آمین خدای پاک چې په سم حاجات یې کړی تی قبول منظور کړي آمین خدای پاک کور کې چې کوم بیماران وي هغې ته صحتونه ورکړي آمین خدای که بچی وي خدای نیکه ماله او صحیح هغه یې لکه ستر کړي صالح او که څوک په کور کې چې ته ډیسیبل ماشومان وي یا بل څه وي نو خدای هغې ته صحتونه ورکړي آمین یا الله چې د چا په څه مجبورۍ وي او دې ملک ته نشي راتلی د هغې مجبورۍ ونه نو یا الله ته یې مجبورۍ خلاصې کړي یا الله دې مونږ ټولو مسافرو ته خیر کړي آج که په هر ملک ته یې خدای ته یې مال شي او یا الله ته یې مدد وکړي ای مونږ خلک ای مونږ ای کلي خلک خلکو بلډینګونه خلک ویني لیکن مسافرۍ یې نه وي څو کسان یې Hace a ti la dieta. Amir se brosa. ¿Tú qué son? Quieren saber cómo lo haces a mí. Amir se brosa. No. لیدای نشه و نه و تا نه مو دیگه خود خیرات رو نم کنه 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 راسا میل سیب راسا هلا هلا لوشه روڑا لوشه شوبا هلا جیر پڑکهی روانی دا غونو پا گیر آوالا لگا وای ترپلی دسی توار توار دا وطان پا کیا کوا که کل خیر اصلا دین دیپل دی غرط اونی سا شب پتہ سالے بنے دوئے پولی جیت تھی ایتی لو چو با بچیا خا ہاں ماما تو اتو کی دور ماما نشتا کتا حالا کا سوپی کن گیا خونی علیکم سلام تو کسانے جسی اکی رہی بدی دیو